وروسته له هغې چې په هیواد کې جګړو شدت وخت او په کابل ښار کې د ناامنیو او جنایي جرمونو پیښې ډېرې شوې، د ولس جرګې یو شمېر وکیلانو د ناامنیو په زیاتوالي اندېښنه څرګنده کړې او د امنیتي سکتور له مسؤلینو څخه د ناامنیو د مهار کولو غوښتنه کوي. د ولس جرګې غړي له امنیتي سکتور مسؤلینو څخه غواړي چې هر څه ژر د هلمند جګړه مهار کړي. برتبط عملات طالبا به ولایت هلمند و پیشوی اندک طالبا تا به عمومه شهر لشکرگاه موجب تشویش و نگرانی مردم ما گردیده است. کمیسیونای امنیت داخلی و دفاعی موضوع را با رهبری سکتور امنیتی در جریان گذاشته و جنگ را مهار بسازند. د اولسی جرګې غړي وایي چې په هیواد کې د جګړو د شدت په تړاو د امنیتي مسؤلین راوغوښتل شي او د امنیت په تړاو دې ورڅخه پوښتنه وشي. د دوی په وینا که امنیت نشي راوتی نو استعفا دې وکړي. شهر کابل در روزها و شبهای اخیر به شهر وحشت تبدیل شده است. همین امشب شبهای گذشته دزدهای مسلح گروپی افراد و شهروندان مظلوم را مورد آزار و اذیت و حتی جرح و قتل قرار می دهند. بلخوا د کورنۍ چارو وزارت مسؤلین وایي چې په تیرو شلو ورځو کې کابل ښار کې 146 مختلف جرمي جنایتونه ثبت کړي چې په دې تړاو 133 کسان نیولي چې د ځینو دوسیې څارنوالۍ ته لیږلي دي. در 20 روز گذشته در کابل هم ما جرایم را داشتیم. با تاسف کې تقریبا 146 واقع جرمي اتفاق افتاده کې در پیوند به 133 تن مزنونین بازداشت شدند. بنا به خصومت‌های فردی شخصی این قتل‌ها انجام می‌پذیره و چند نمونه که اخیراً به وقوع پیوسته به شمول رویداد شب گذشته دکتر مظفری یافتهای ما می است که یک بخش از این قتل‌ها خصومت‌های فردی و از قبل یا بعد خانوادگی داره. دا یادونه ورده چې په دې وروستیو کې کابل ښار کې د جرمونو کچه تر بل هر وخت تیره شوې او حتی ته دې چې د امنیت د خوندو په برخه کې د خلکو تمه نور له امنیتي ادارو له منځه تللې ده.